څنګه انډواله جوړ په خیر یار دا انډواله مبارک نشته ما په خیال سلام علیکم مالک کاکا چالي سه په خیر جوړ یار شش انډواله نشته ویداره یې خیر مو سه خیر مو سه څنګه خیر مو ولګه وې دم دم رکب موشي غم غم ولګه وې دم دم رکب موشي غم غم ولګه وې دم دم رکب موشي غم غم زړهځه تم زما په خیال روانه ورته چې ولارې پر ټول ارانو بسم الله سلامونه وای ګوره چې غټه شوونه کې هغه ته دا وای او تاسو زړه لوانګم تر روان دی هر سیاسی ده زرس که ولی دی ده اغا خیری زای ده مرک کنده ده یو دود خوراکه یا زوی دود مده لکه و خیری وقت دی دی الله پاک یاد که دودان با بی آلتا سر گورو او گوره چه آلتا ولاره یا رانو تووه که دی پوری مده پا کار رو بیایو آل رست و سمده یو آخری کاش یار ده اخری خواهش که بودی زر پرکم واخه وای ادم خانه پودر کټ می وبا شر دالان ته ماته خوب ناراضی د خدای په امان د خدای په امان رسولارم راغلې نو انجان په خار مو دې پوري خبره نو سبا دې څه کړې د کندار زو هڅه ما څه ساده و دوت خانه شه ته وس دوندس به چې د ودوت په سیمه کې کاروبار کوي یار الناس خو مشم لرو تو خس کایم نه زخ خس کوم مو سره او ودا څونو څه دا ور کوم ګوره په دې ځای کې دا څور څور ګوره زما یاران دي زما یاران دي په دې ځای کې څه خرڅلاو اخن لرم ته دارت وه چې دا مال دې د چا څخه راوړې دي ګوره لونګ درواغ نه وای دا مال د سلیمان دی دا غد ساک خانې څخه مې راوړې دي سلرم یې ما ته راکې ګوره کدی اینداس ما په سیمه کې مال خرڅ کړو دا په شپه دې درماتیکم ګوره زما بشه ولی ماته زما بشه خوښې ماته دي راسه چې کاروبار سره وکړو ته ماته څلرمه راکوه زه به ستا مال در خرڅوم اشه تا اوس دونده وزرونه وکړه چې د ودود سره د کاروبار خبرې کوې اشه د یاره نیکوم در تا خو د سالمات مال څه دی هغه خو چې سره یو دم ووی خاص د کابل منظره پوي راغلی د سالمات مال کرار یاره په چت کې مې دا نه ده راخوږې کړله اسحمد ده نن څه خبرسته زما مال را خرڅوه وژوز لالا زنده باد وژوز لالا زنده باد وژوز لالا زنده باد وژوز لالا زنده باد بالر زو نا کوی واخ زاکه د کور خرابې زو راځه په دا کاروبار کې برخره سره واخله چې د ورځې لاس لاس پوري ګ خرچ کې دا لږ ګټه ده سستا د پلار مزدوري مچ ګټه به او تاسو څه ټی حساب نه مني ولې نه څه کولای غ کاروبار څه خرابې د پاغه کاروبار کې ها سوکم دام شتنه چی تاوکره ولی
ته چې کله باغ ته داخله شې ستا خوشبوي ستا د مخه جانان خبر کړي چې باغ ته بیا هغه پری راغله د چا په انتظار کې چې جانان د سهارې شپېلۍ ژغوي. زما خو زړه ته نه ولېږي چې د دغو نه خطرناکه پلار لور او د داسې ټینګ سړي خور او داسې بیرندوکې کیدای شي. ډېر خلک بدل شوي دي جانان په هغه ډېر خلک کې مه حسابه. جانان به ډېر ژر راسي او تا به خپل کور ته بوځي. جانا کا خو مار خو د هرې ګیدړې کار نه دی. دا خو د پهلوانانو کار دی. موږ په ګیدړانو کې صاحب کا بازار وم خو مار خصوص غونډې ځوانان غواړي چې جیبونه د پنسجیانو ډکي او تجریانې واجورې د دزریانو ډکي. ولې جانا پیسې خو هر څوک ګټلی شي مګر خرڅول یې زور غواړي. دا خو م یو ځیګر غواړي. دا
هر چا چې پر ځان د زورور خیال راځي هغه دې را ولاړ شي. ور ولاړ شه جمعه ګله ځوانه، هغه دې سره معلومه که موږ د کله د زورور دعوا کړې وه. هغه متل دې نه دی اورېدلی وای، د غویو په جنګ کې چنګوښې واجرېده د پښو لاندې کېږو، موږ خو چنګوښې د پښو مو نه مه لاندې کوي ونیسه هله. هر چا چې پر ځان د زورور خیال راځي تا میدان ته دې شي. خورجانې ته خبره چې وره کم ځای خرڅي او د هغه په سبب څونه انسانان ژوند څخه به برخې کېږي. مورې سار لڅ کې او ورک تر شرایو کې وي نن نه شیلیا څخه دوه نفر مړي پورته کړل. دا دوه مړې درې کوچني کوچني اولادونه پاتې شول. د هغه کوچنیانو ما به څنګه شرایو ورک ته کولې؟ یار مې زړه غوښتي درغاړې ټینګ ونیسم چې ولې زما ورک ته شرایو کوې. مګر بېرته مې زمي راته وویله چې ستا ورور دې سره کوم څه کړي دي د هغه په مقابل کې دا شرایو ډېرې کوچنۍ دي. څه وکړم رېدیه، زما زړه خپله ټوټې ټوټې دی. زه هم په دا عباس کې ژوند تېرول نه غواړم، خو یوازې ستا راپاره ځم دلته تا چې خدای وایي ژر د خپل کور کې. ورورک ستا د ګین هم خلاف دی. خورجانې دغه لوبې دي لکه فوټبال، والیبال، کرکټ او داسې نورې لوبې دي چې ځوانان یې نشي مواد راګرځولې دي. خو ورورک خوندي خلک او د دې نشي موادو کاروباریان د دې ضد دي. رېدی دا خبرې پرېږده، ستا سبقونه څنګه روان دي؟ یو څو ورځې وروسته مو امتحانونه دي، تا چې خدای د خپل کور کې زه نور سبق لپاره کابل ته ځم. او ستا ګین به څنګه کېږي؟ زموږ د ولایت څخه وختي لازمانو کابل ته کړل دي د نوي ځوانانو ټیم لپاره. ته دعا کوه انشاءالله ستا وروره دی به یو ښه نوم راوړي، هم په لوبه کې هم په سبق کې. جانا ټلیفون دی؟